माशुमानो तालीम और तरबियत के इब्तदाई इस्लामी तरबियत दादी से दखदे पाक कुरान कलाम दादी ज़की बनाज़िले सरा और या चौथे तौफीक पर घे फसर संगठित माशूम ताला तौफीक पर अल्लाह के रहमो दादी फजीलतों ने बखबर दी खुदा और क्वालिना बचपन ना एक बेहतरीन तरबियत की जोश तरबियत ज़माना हमदा रही रुस्तों चिचानी मिली ऐसा हूँ पकार भी हर उम्र की चीज़ दा ज़कोल पकार दे ज़का दखले किताब दे और दखले पर किताब तिलावत ज़रिए ज़्यादा बरकत और साबुन की ज़रिए ज़्यादा नेके पे मिलाएगी और दुनिया के दा वाहिद किताब दे सीधे और रूह बांधे ताला दस नेके और कई ज़रूर किताबों में दानिश दीजिए और जदीद लेना तरीक़ा में अंग्रेज़ी किताब उर्दू अरबी हदीस में जिसम न जोए और सफ़ाओ की साड़ी से पूछिया जुमला आप सरे कुरान दासे न दे दखल तरीक़ा लेना आगा से संग चिता सुधा और दोस्त दखल तरीक़ा लेना अल्लाह तबारक व तआला इंसान दा जबा दाखला दा हल दा गाहुना दा बदासी तरीके से जोड़ कर दी चबदे के दे कुरान मजीद दा हुरूफ हो दा अदा लबारा यो सहूलत दे जबे असर दे पके हिस्सा दा पके जबे दसर हिस्सा दा जबे दशेडुनो द द्वार तर गाहुनो दा गाहुनो वेख दा गाहुनो सर दा टोल मुक्ता खुदा से कारी से बस योटे के खुले न रोगा तो लेकिन बदे कुर्रा हजरात हुईगी किताबों दे अलग दिचदा हर्फ तकम जनादा शो दे मखरज शो और दे दा अदा को लुजे कमजे मसलन यो कस जगह पकाफ और काफ के फर्क न कही मसलन अक इक उक दाजा दातानुस दबल दाजे सर अक इक और कसा घट का आका इक उक दातासु फर्क माने पूछे भी ज़ोड़ों की का फैम अक इक उक दवाड़ों की का बस कर के आका इक उक दवाड़ों की तासु फर्क बनोड़े दा यदि हर यो हर्फ डबल हर्फ नहीं होती दा तलफ़ुज़ यो ज़ेर यो दागिदा अदा यो तरीका दा से नहीं जिसम का दो या आसिद होई दा अल्लाह ताला नाज़िल करे दे खो ख़ास तरीके सरा दे तो वही तजवीद जिदा आगे मुताबिक दलील तिलावत की जमुका कुरान मजीदुन आम रूटीन की जमुका वायु बस जो अज़र मुझे तबीले दे आगे के तजवीद उसको कुर्रा हज़रात दिसु नदेर बाशुमानी से अवल्ला कैदा चे वही बिया नाज़ेरा वही बिया दे फजुकी उस तकरीबन हर जगह तजवीद मुताबिक से कम देना कुरान यादेगी और कुरान संदा का दे तासो हरमैन की बोली दिली और तराव की बोली दिली मुजुम की और दागिया लहजे बोली दागिया आदाव बोली दा कुरान पति तरीके सरा बचपन के दाजबा पहाड़ तरफ से कम देदार औरी कम माशुमान से बचपन के याद करी आई चकर तिलावत की आगे देर सहूलत सरा हुई और चाचे लगलियो मर के याद करी आगे तिलावत की आगे तब लग लगा जैसे आंखली लेकिन खबर पढ़ते हैं भी दा बचपन ना का सबक वर्ता है का आदत वर्ता है नो मुंगो तो सदा पकार दी सी दे माशुमान द अकीदे और तरबियत आदतों न प्रयास सरा द इस्लाम तोले तरीके आदतों चीज़ी अफित्री दी यानी इंसान ना तकाज़रा दा सुन्नत तरीके जो सब नहीं करना दा फित्री दी दा उसमें मुसीबत रावते दे कि मुंगा सुन्ना सो तौर तरीके द सुन्नत दी दा हर तरीके मुकाबले की ऑपरेशन रावते उस्ताद संगोरी मुंगा दा अलकान किलो के फैशन शुरू शो डिजाइनों ने शुरू शो मक्के वया गिरा कलोला या वगीरा पर ख्वा
اوس پکې دلته لغونتې پرېږدي داسې کرښه پکې دغه کړي دې طرف نه یو کرښه دغه کړي دې ځای نه لغونتې یو کرښه داسې بوځي نو په ګیره کې ډیزاینونه او فیشنونه دا ډېره خطرناکه خبره ده د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د سنت نه یو مذاق جوړ شو او هغې نه موږ ټوکې او مسخرې جوړې کړې هغې کې موږ ډیزاینونه جوړو هغې کې موږ چې کوم دی نو فیشن یې راوباسو په ویښتو کې فیشن یې راوباسو د بچپن نه ماشومانو ته دا تربیت ورکول پکار دي چې روټۍ خورې خپل طرف نه خوره وړه نه نوری خوره او دغه رنګې چې اودس کې په ناستې باندې سته په درې ساګانو باندې دا ډېر زیات سنت طریقې دي دا د ابتدا نه دا ټول تعلیم او تربیت دی بچو ته چې وشي چې لوی شي دا بیا ډېر ښه وي موږ سکولونو کې کالجونو کې دا تعلیم حاصلو نصابونه وایو چا نه څه جوړېږي چا نه څه جوړېږي خو اسلامي سړی چا نه جوړېږي اسلامي تعلیم او تربیت دا مستقل یو علم دی د دې مستقل کتابونه دي خو د دې چې کوم دی نو پړاوونه نشته او چې څوک پړاوي نو هغې کې هغه عادات او طریقې ډېرې کمې وي بلکې په نش باندې حساب دي نو دې لپاره کوشش کوئ چې خپل بچي د ابتدا نه داسې ځایونو کې په سبقونو او تعلیم او تربیت باندې ورولئ چې هغې تعلیم سره تربیت هم بهترین کېږي ځکه دا دی بوزغلې دا پنیري نرسري دا چې ابتدا کې د دې دا وشي نو دا دې چې کله بیا غټ بوټي جوړېږي هغه به صحیح وي او چې دغه ابتدا نه د تربیت صحیح نه شي هغه تګاګه کېدی باره چې تعمیل هر څومره ځي نو هغه کوږ وي د دې نرسري د دې ابتدا نه د دې بوزغلي چې کوم دی نو د دې تربیت وشي صحیح طریقې سره دنه چې کوم بیا بوټي جوړ شي ثمرور د هغې فایده هم ښه وي زمونږ دا معاشره به ټینګېږي په دې باندې چې زمونږ هر بنیادي اکای صحیح شي او د یو ماشوم تربیت شو او د لس ورسره نه شو دا 11 ماشومان رالوي شو نو دا یې شو لکه یو باغ کې بوټي راوختل نو هغه یو بوټي پکې سم شو میوه وکړه هغه لس ورسره چې ګډوډ دي نو خو باغ نه شو ایله بیا څوک باغ نه وایي زمونږ مسله دغه ده چې مونږ کوم باغ کرو چې هغه مکمل بوټي چې دی هغه ثمرور شي دا به هله کېږي چې زموږ په دې ابتدا کې د تعلیم سره تربیت شامل شي دا یاد ساتئ دا تعلیم ځان ته شی دی دا تربیت ځان ته شی دی دا تربیت چې دی دا تقریبا کتابونو کې کم یاسې یو خبره لیکلې وي خو دا د عمل کې زیات دي داسې مه کوه داسې کوه داسې مه کوه د مشر کشر دا ټولې طریقې دا په معاشره کې د ابتدا نه چې دا جوړې شي ستاسو ټولو خدمت کې دا درخواست دی چې د ابتدا نه د بچو په تربیت باندې اسلامي تربیت باندې توجه ورکړئ په کور کې په تعلیمي ادارو کې او خو خلکو سره کېنوئ پاسوئ چې دا بیا غټ شي د معاشرې به انشاءالله بهترین افراد وي الله تعالی دې دا خطر مبارک کړي او د والدینو لپاره د آخرت نجات ذریعہ چې د البس والده او تاج یوم القیامه والدینو ته الله تعالی یو تاج چې کوم دی او رڼا والا ورپسر کړي دلته به تاسو کتلي ودونو کې هغه خاص لباس واچوي یو پوره یو کس و هغه نوم تاج و تاج ورته جوړ کړو ما تاج کې اوپر تاج دی مونږ وایو ډېر وخت خبره ده هغه کس نوم تاج و نو هغه کپړې ورته اچولې او تاج ورته جوړ کړو نو ما تاج کې اوپر تاج دی دا یو شاهي لباسونه تاسو به تصویر چې دې د بادشاهانو یو لباس او هغه یو خاص دغه کې وي الله تبارک وتعالى یو اعزاز به ورکوي مور پلار ته الله تعالی دې هغه د ټول عزتونه اعزازونه او برکتونه د دوی له والدینو د استادانو نصیب